پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایل کہ یو سړی دا غنی چې راځي قیامت په خپل سترګو مخامخ وینم. نو دی د قران پاک د درې سورتونه، سورۃ تکویر، سورۃ انفطار او د سماء انشقاق دار تلاوت کی، ځکه دې کې الله جل شانه د قیامت دراتلو ذکر کوي. او باز روایتو کې راغلی دی چې اوزل صحابه کرام او پیغمبر علیه السلام ته فرمایل چې ستاسو دا ویخته سپین شو، دا څه وجه ده؟ څه پریشانی ده؟ څه مصیبت دی؟ کسی دی؟ نو نبی علیه السلام ورته وویل چې دې قسمه صورتونو زما دا ویخته سپین کړه، ځکه په دې کې د قیامت ذکر دی. مونږ له خو ویخته له دنیا غمونو سپین کړه. او څوک چې قرآن ته کښېني او د الله په دې کتاب کې سوچ وکړي، نو د قیامت د هیبت او د الله د پیښې او د ملاقات د وجې نه د هغه هغه ویخته سپین شي. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال دا صحابي فرمائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام فرمائي لو من سره کسو خوشالیگی ان پدی خبرا ینظر الی یوم القیامه چی دی اوینی قیامت کانه رأی عین گویا مخامخ فلیقرأ دی دی ولولی اذا الشمس كورت واذا السماء انفطرت واذا السماء انشقت. استغفر الله ربنا.